السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ منګر غلی بیرګلی تا یو ملګری خو دا تاسو کته شي د بیرګلی ډیر زیات زبردست ماحول دی او ډیر ښکلی موسم دی حالانکه د مارچ میاشت زموږ په علاقو ډیر زیات ګرمي لکه بیا موسم ډیر زیات ښکلی دی او ډیر ښکلی سندری بهترین ویو دی تاسو کته شي سره سره چاپیره دا دی چینی بهږي او دا دی ٹھیک تا پہ لگول لے منګه روان یو یو درنګ تا تمانی کی د گرینائټ دا چې روان یو دا لار جوړ کړل اوس و نکته لکه دا